لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. د دې درنې غونډې درنو ګډونوالو د هر څه نه مخکې د خپلواکۍ، د ازادۍ او د ډېرې اوږدې مبارزې د کامیابۍ مبارکي تاسو ته وایو، ټول ملت ته وایو، ټول اسلامي امت ته وایو، او الله تعالی ته سوال کوو چې خدای تعالی دې بیا د موږ په دې بیچاره ملت باندې سختې ورځې نه راولي. ورونو، نننۍ غونډه چونکې د 2 کاله مخکې فتوحاتو په رابطه ده، د اشغالګرو د شکست په رابطه ده، د ګوډاګي رژیم د چپه کېدو په رابطه ده، نو غواړم چې په دې متعلق لنډې خبرې سره وکړو. له نن نه 22 کاله مخکې چې دلته کوم اسلامي نظام حکیم و او بیا د ځینو بهانو په ترڅ کې د امریکا په مشرۍ نړیوالو یرغل وکړو، تاسې ولیدل چې د هغه یرغل نه وروسته چې کله مجاهدین له ښارو نه ووتل، هغه دنیا، هغه یرغلګر، هغه قوتونه چې ځان ته د بشر د حقوقو علمبرداران ویل، هغوی په لسګونو زره مظلوم افغانان په شهادت ورسول. په هغه وخت کې یو مجاهد، یو طالب دا خو پرېږده چې په خپل منصب دې پاتې سي، دا خو پرېږده چې په خپل هیواد کې آزاد ژوند ولري، بلکې د هغوی دپاره 3 انتخاب و: یا به په شهادت رسېدل، یا به بندیخانو ته لوېدل، او یا به غرو ته ختل، او د ځان د پناه دپاره او د مقاومت او د جهاد دپاره به فعالیت کاوه. خو 20 کاله وروسته چې کله انقلاب راغی، بل تحول راغی، هغه مجاهدین چې 20 کاله د دوی د توپو تیارې و ټانک تر مرمیو لاندې ژوند کړی و، د ژوند حق یې نه لارو، هغه مجاهد چې 10 کاله، 12 کاله، 13 کاله، 13 کاله، 15 کاله د دوی په بندیخانو کې تیر کړي وو، هغه د هغو انسانانو په کورو چوکیداري و پیرې ودرولې چې 20 کاله یې په دوی بمبار کاوه. په دې لوی کابل کې تحول راغی، یو څاڅکی وینه تویه نه سوه. خو تاسې ولیدل هغه مظلوم مجاهدین چې په شمال کې د دښمن لاس ته ولوېدل، په زرګونو انسانان په کانتینرانو کې په شهادت ونه رسېدل. د دشت لیلې دښته د دوی په اډوکو، د دوی په اجسادو ډکه نه سوه. خو دوی د بشر د حقوقو او د علمبردارۍ دعوه کوي، او په دې نظام باندې بیا د بشر د حقوقو د نقص اتهام لګوي. الحمدلله هغه برتري چې امارت حاصله کړه، هغه اخلاقي برتري چې له صدر اسلام نه 1400 کاله وروسته د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه نبوي اخلاق دنیا ته ښکاره کړو، هغه عفو، هغه درګذشت، هغه اخلاق چې له دې نه الحمدلله د نړۍ ټول مسلمانان درسونه اخلي. له هغه نه وروسته چې کله تحول راغی، ټولې هغه حربې په کار ولوېدې چې دا نظام باید کامیابه نه سي. خو لله الحمد موږ تاسې هغه ورونه چې 20 کاله په غرونو کې، په رغونو کې، په دښتو کې، په بابیانونو کې، په جهادي سنګرونو کې تیر کړي وو، هغه اتومات په منظمو عسکرو بدل سو، په منظمو پولیسو بدل سو، په منظمو استخباراتو بدل سو. سره له دې چې د دښمن ډېر اوږده اوږده لاسونه دي، دښمنان بیخي ډېر دي، خو په افغانستان کې داسې یو مثالي امن راغی چې د نړۍ په ډېرو هیوادو کې داسې امن نشته. دا د ملت د وحدت، د اتفاق،
د یوه قیادت نتیجه ده چې الله تعالی داسې یو نظام را په برخه کو. خبرې نه اوږدو لنډ به وایو. په اقتصادي برخه کې دا تور لګول کېږي چې د امارت په وخت کې اقتصاد ضعیفه شوی ده. موږ له دوی نه سوال کوو آیا په تیر 20 کلن دوره کې چې د ډالرو باران وریدو په افغانستان کې کومه پرمختللې شفاخانه جوړه شوې حکومت ته لوري؟ ما خو نه ده لیدلې. آیا کومه داسې فابریکه جوړه شوه چې 100 یا 1000 یا 2000 کسان په هغې کې کار وکړي؟ آیا کوم بل اقتصادي پرمختګ وشو؟ کله چې تحول راغی امارت اقتدار ته ورسېدو موږ ته څه په میراث راپاتې شو؟ موږ ته تس بانکونه راپاتې شو، موږ ته د ښارو کوڅې او پارکونه له روینانو له پوډریانو له نشیانو ډک راپاتې شو، موږ ته د ګاونډیو هیوادو د برق پورونه راپاتې شو. کوم هغه یو نیک میراث ته چې تېر رژیم موږ ته پرېښی ده؟ او که د امارت په وخت کې په اقتصاد باندې منفي اثر راغلی آیا امارت له راتګ سره کومه کارخانه بنده شوې؟ آیا د امارت له راتګ سره د تیر رژیم یو مامور زیات هم نه یو مامور له وظیفې منفک شوی ده؟ آیا د امارت په راتګ سره حکومتي وظایف ډېر سوي نه دي؟ 1 میلیون کسانو ته اوس موږ معاشات ورکوو. په لکونو بېوزله کونډو یتیمانو معیوبینو ته په کور باندې عاشه او کفاله ورکول کېږي. نو کومه هغه کړنه ده چې امارت کړې وي له هغه سره د اقتصاد ضعیفه شوي؟ خو نه کومه کارخانه بنده کړې ده، نه کومه اداره بنده کړې ده، نه کومه لار بنده کړې ده، بلکې د دې په وخت کې بلا د ګاونډیانو سره لارې بندې او نن الحمدلله له ټولو سره اړیکې ښې دي، لارې خلاص دي، تجارت آزاد. نو لہذا اقتصاد په یوه ورځ په پښو نه درېږي. اقتصاد تېرو 45 کلونو ځپلی ده او تېر 20 کاله افغانان په داسې حالت کې ساتل سوي دي چې هغوی ته د خپلو په خپلو پښو د درېدو موقع نه ده ورکړل سوې، نو خود به دا اثر لري. راځو اوسنیو حالاتو ته ورونو. د دې ټولو توتیو سره سره نن الحمدلله نظام په پښو ولاړ ده. نن تاسې وینئ که څه وخت مخکې موږ یو سفر درلود قطر ته، هلته له امریکایانو سره او له اروپایانو سره اوږدې خبرې درلودې. د موږ تاسې یو ډېر لوی تجارتي پلاوی چې تر 100 تنو زیات ګډونوال یې لرل، د قزاقستان ته سفر درلود. د محترم ملا برادر اخوان په مشرۍ یو لوی پلاوی ترکیې ته سفر درلود. له دې ټولو سفرو، له دې ټولو ناستو ولاړو، له دې ټولو خبرو اترو نه دا خبره اوس واضح ده. موږ ته په مجالسو کې ټولو جهتونو ویلي دي چې نور په افغانستان کې هیڅوک د افغانستان د موجوده حکومت د وسلوال مخالفت ملاتړ نه کوي. دا خبره هم امریکایانو کړې ده، هم اروپایانو کړې ده او هم د سیمې هیوادو کړې ده. لہذا هغه چاته که هغه افغانان دي او که غیر افغانان دي چې هغه غواړي په افغانستان کې اوبه خړې کړي، هغوی ته دا پیغام ده چې نور هغه ډونران ستړي سوي دي چې تاسو ته به امکانات درکول او تاسو به اوبه ورته خړولې. نور بې ځایه تکلیف باید څوک ونه کړي. نور د افغانستان ولس متحد ده، قوي حکومت لري، نظام لري، باید تعاون ورسره وشي. اختلافات په خپل ځای، ملاحظات په خپل ځای، ولې هیچ چاته دا حق نه ده حاصل چې په افغانستان کې وسلوال مخالفت ته لمن ووهي، ګډوډۍ ته لمن ووهي. افغانان حوصله لري. په تېرو 20 کلو کې په نره مقاومت وکړو، هیچ چا یې غږ وانه اورېدو. که شهیدانېدل، که زخمیانېدل، که کورونه تباه کېدل، چاته یې فریاد نه ده کړی ما سوال الله تعالی. که بیا دا تېر 2 کاله دلته چا د ګډوډۍ هڅه وکړه، هیچ چاته یې فریاد نه ده کړی، نه له هیچا کومک غوښتی ده.
خو الحمدلله ټول مخالفین له منځه ولاړو، امنیت ټینګ شو، نظام جوړ ده، په پښو ولاړ ده، اقتصاد یې ورځ په ورځ وده کوي. نړیوال بانک په دې اعتراف کوي، د دې شفافیت نړیواله اداره په دې اعتراف کوي چې په افغانستان کې فساد کم شوی ده، په افغانستان کې نرخونه کنټرول شوي دي، د افغانستان پیسه ثبات لري، د افغانستان سرحدات محفوظ دي. نو هیڅ چاته نه دا حق شته نه د دا خوبونه ویني. افغانستان الحمدلله نن قوي پوځ لري، قوي پولیس لري، قوي استخبارات لري، قوي پالیسي لري، قوي قیادت لري او قوي نظام لري. هغه وختونه تیر شوي دي چې یو د شوروي په راتګ سره چې په دنیا کې یو لوی تغییر را روان و، یو تحول راغی او بیا د امریکا په مشرۍ باندې نړۍ بلا تړلې و، یو تغییر راغی. ما وویل چې نن هغه خلک نور له دې نه ستړي دي، هیڅوک دې د دې دپاره هڅه نه کوي چې له هغو نه بیا امکانات ترلاسه کړي او بیا په افغانستان کې ګډوډي جوړه کړي. نو الله تعالی دې موږ او تاسې وطن د ابد دپاره له بدبختیو وساتي او انشاءالله ساتلی وي. موږ امید لرو چې په راتلونکي کې به یو روښانه مستقبل ولرو، یو په پښو ولاړ هیواد به ولرو، یو ښه اقتصاد به ولرو. نښې نښانې ټولې همدا دي، دا چې په سلګونو تجاران نړیوال پانګوال را روان دي، په زرګونو سیلانیان را روان دي او په هیواد کې خپل تجاران لاس په کار دي او هیواد هر فرد پر دې کوشش کوي چې خپل هیواد په پښو ودري. دا موږ تاسو ته د کامیابۍ زیری راکوي، د خوشحالۍ زیری راکوي، د ښه مستقبل زیری راکوي. الله تعالی دې له نورو بدو بیکارو وساتي. د تاسې وخت اخلو ناوخته ده. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.